فعلم دي كان نو كان نفس تتوي چه دا رور دي دي سي كا دي رور سر دي تعلقات بريدا دي رور سر دي دي سي وكدا پيسي تي روالا ودا وتوا ودا وتوا او ترت دي دي سي ويا او ماما تدوا يا او قبلاني تدوا وقت تدوا هر خبرت دا نفسوك نماني دا يدك دي سي كوتا نفسوي ودا رور دي ملكا فقتله نو يقتل كو غرور فأصبح من الخاسرين نوغر زيد التاوانياننا في الدنيا وباخرتك روري بمرقو قرأ دا نفس كلا دي سكارك فدي بختنو كم بدي رو وجلي دي نيدي وجلي پورا خاندانونا وليزك چه نفس وطدا كار خيستك کر اس بيا مسألة دا جوڑش وچي دا اولنه قتل دخا او دي گناه تا گوري دي رور وطويلي مو حدیث کی رازی چی ده دی قتل نباد چی ده زمک پا ده مخ قیامت پوری سمر قتلو نشوی ده گناه پاگا باندیم ده زکر چی ردین مخ کی چا ده خبر نپیجند ده قتل ستا ہوئی ای چا نپیجند زکر چی شیر ده ہو خود دیر آولی که دروری مرکو نو طریقه ده جوڑ کرا اوز ده آولنی قتل ده آولنی مرد حدیث رو کوس وی ده ده خپل رور پا شاگر زولا بازو اگر که اسرائیلی روایت تایی که رجوع سل کاله گرزو یو زیتا تو بل زیو ده سر سوکو ده خیدو ده قیسیو ده خلا راگلی نیل فبعث الله غرابا نراولی گو اللہ یو قارغا یبحثو فی الارض چی کنستلی کول پز مکه کی لیوری یهود دید پار چی او خیدتا چا تا قاتل تا كيف يواري سوءة أخي چه سرنگا با پتای جوسه دا رور خبل الله تدا تريكو خو دا يو کارغا راولگه و ديناسو خبا دا يو راولگه بل کارغا مرکو چه مرکو نبیه دا زمك پا دي مکوخي سرا او پا دي پانجو سرا راوکا نستا و دا مر کارغا و توروا چه دا چهو که تو اخو دا تريكو پا کارتا قال ویوی یا ویلتا ہے افسوس تے مالا را دا ٹکے یاد کی خواہ یا ویلتا مخ کی دا دین چی دا ٹکی منگ ہوئیو گا نا نن منگ سر موقع ورسشتی آخرت کی قبر کی برزخ کی یا ویلتا یا ویلتا کڈیر ہوئے دا فائدہ نور کی یا ویلتا ہے افسوس تے مالا را اعجزتو ان اکون مثل هذا الغراب ایا اجز شمزه ده دینا چی شمپشان ده دی قارغا فا اواری سوعت اخی چی پتکم جوسه ده روخ پل یعنی یا اللہ دمر اجز شما چا اگر قارغا زمان اسی شو ورشو فا اصبح من النادمین بس وگر زیدو ده ده بخیمانونا اللہ اکبر نفس ده نفسی اومن لگن فانجام سر ووتو گروتو همیشه پیمانه دنیا و آخرت کی سب دارنه چی دنیا من اجل ذالک دا وجد دی قتلنا کتبنا على بنی اسرائیل پر ازکر المنگ پا بنی اسرائیلو انہو من قتل نفسا بغیر نفس چی بیشک سوک چی قتل کی یو نفس بغیر دا بدل دا بل نفسنا سمت با دا بغیر دا بدل دا بل نفسنا اسی قتل کی پا نا حقا قصاص کی نا ذکر چی قصاص کی خو جائز دی یو کس بل کس مڑکو نو دے بو جلے کی خو بغیر دا دین یو کس راو لگی دو بلے مڑکو او فساد فی الارض یا بغیر دا فساد نا پز مکہ کی زکر چی کل سوک فساد کی پز مکہ کی نو حاکم اگل سزائی قتل ورکو لیش خا اس نے فساد کرے دے نے بل سوک و جلے دے او چا مڑکو فکأنما قتل الناس جمیعاً نو گیا کہ قتل کرل دا ٹول خلق اللہ اکبر قتل یہ جرم تا گوری گنا یو نفس تی مرکو بی گنا لگتا چی ٹول انسانیت مرکو سنگا ٹول انسانیت مرکو یو دا وضاحتی بیسی بعض علماء ویلی مانا دا چی چا قتل رواو گنو نو دا ٹول خلق مرکو ویلی وی چی دے روا گنی نو دے پا دے خلقو کی فرق کئی چی دا پا کی وجنم و دا پا کی نو وجنم نو سو کی مڑکلو طول مڑکلو زکر چی دے دا طول و قتل
رواغنی ها بلدا بعض مفسرین دی سیویلی یو راولی که دو بلی مرکو نو دتا نور خلق گوری ناغوی تا با نور گوری نو سوی مرکو پولی مرکو لکا قابیل اسی پوش ہوئی که نا نو خیال دی خبر که دیر کوئی او دا دا پختنو غٹا مسئله دا پا دی پو کول واری پا زیر زبر سرا چیو کس وجل طول انسانیت وجل دی ومن احیاها او چاچی جوانده پریخو دیو نفس یا جوانده کویو نفس او دا دی سمتب دا جوانده کو بچی کو تیساس پر آگلی و ما پی کو او بو اغیسته وور کی سوزی او طول پا کدن نراغ ده جون ورکو ده نکره ده اللہ پا ایزن سره دویو مانه پا کدن ده چی ده ده عقیده و ساتلا چی نا حق باندی سوک و جلس دی حرام دی ده عقیده و کنه نو ده ده دلان سب سوک مرشی نو طول خرکی سکرو بچ کرو جون دی کرو